بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو زه د اسلام آباد په یو نجی مارکیټ کې موجود یم. دلته چې کوم راغلي خلک دي د هغوی سره به موږ په مینی بجټ باندې خبرې کوو. مینی بجټ چې کوم حکومت راوړي په دې کې په مختلفو سیزونو چې کوم دوی ټکس لګولی دي او دې سره به د هغې سیزونو قیمتونه هم په بره ځي. چې کوم مینی بجټ دی په دې هکله خلک څه نظر لري او دې نه علاوه د مینی بجټ سره به د مهنګایۍ یو نوی طوفان مخې ته راځي او که نه او دې نه علاوه د مینی بجټ په حواله سره چې کوم دلته راغلی ولس دی هغه حکومت ته څه پیغام لري. نو په دې مختلفو سیزونو به دلته چې کوم راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. ستاسو نام څه دی؟ په اسلام آباد کې په کوم ځای کې پاتې کېږي؟ جی بسم الله الرحمن. زما نوم محبوب جان دی، زه د باجوړ یم او دلته په ترامډي چوک کې پاتې کېږم. مینی بجټ چې کوم په مختلفو سیزونو به ټکس لګي د دې سره به د هغې سیزونو په قیمتونو کې هم اضافه کېږي. په مینی بجټ باندې ستاسو نظر څه دی؟ یاره جی کله نه چې خان صاحب راغلی دی دغه وخت نه به دا بجټ دی دا ټکس دی د غریبانانو جین آرام کړی ده. اخر یو اوبه پاتې دي په دې باندې یو ټکس ونه لګي زما خو یېره کېږي. نور په هر شي ټکس بجټ کې به دوی موږ له څه راکړي. په بجلی بل راځي هغه هم ډبل ټریپل راځي. په هغې کې چې کم ټکسونه دوی لګوي. زما کور کې ټي وي نه د ما ټي وي ټکس دا څه دي یار. نو زمونږ خو د خان صاحب نه چې کومه توقع وه هغه بلکل نشته دی. نیت آینده لرو او نه به آینده انشاءالله راشي. وفاقي وزیر خزانه شوکت ترین چې هغه هم ویل دي چې په زړو کپړو باندې چې کوم د لنډ اول مال دی په دې باندې مې ټکس نه دی لګولی. یو دا دی ولې نه دی لګېدلی. مخکې به چې کم کنټینر باندې اوس چې کومه ډیوټي ده هغه $2000 $3000 یې بړاو کړې ده. هغې هم دا یو شی پاتې و لنډه هغه هم ګرانه که. یو اوس اوبه پاتې دي نور خو څه پاتې نه دي. لنډه اوس ګرانه میلاویږي ولې چې تاسو هم د دې سیز کاروبار کوئ نو لنډه کې چې کوم مطلب قیمتونه دي یا ټکس دی په هغه کې اضافه شوې ده؟ جی بالکل شوې ده. نور کله نه بالکل ریټ دا ځل زیات دی او اوس نور لکه دا وایي چې نور هم زیاتېږي. نو دا خبره مطلب دا سیز دی چې وفاقي وزیر خزانه ته دا پته هم نشته چې په لنډه یا په زړو کپړو باندې هم ټکس لاګو دی او ټکس پې اخیستل کېږي. لاګو دی ټکس اخیستل کېږي د مخکې نه ډبل ټریپل اخیستل کېږي. په تېر حکومت کې څومره بیل راتلو موجوده بیلونه کوم ځای ته رسېدلي دي موجوده هم څنګه دی بجلی بیل؟ په تېر حکومتونو کې به په دې دسمبر دې میاشتو کې به زمونږ 400-500 روپۍ بیل راتلو. ما په دې میاشت کې 3400 روپۍ بیل جمع کړی. په هغې کې 100 روپۍ ټکس دی هغې ته حیران یم. ښه ټي وي ټکس فیول ایډجسټ دا څه دي یار. نو زمونږ خو د خان صاحب نه چې کومه توقع وه ما خو شکر دی مخکې م ووټ نه ورکړی آینده هم نه ورکومه. او دا کم زمونږ د نوي پاکستان هلکان چې دوی ته م ویمه چې یار دا کلاړی نه دی اناړی دی مهرباني وکړئ دې نه سیټ ته شئ. په مینی بجټ حواله سره وزیر اعظم عمران خان خاص کر او حکومت ته پیغام څه دی؟ حکومت ته زمونږ دا پیغام دی د خلکو سره صله رحمي وکړئ مهرباني وکړئ. دا کمې غلاګانې چې کوئ دا مه کوئ. دا ستاسو چې کوم زمونږ ایمینېګانو دلته به یې چایونه خرڅول هغه هم نن سبا په پراډو کې ګرځي. زه د 35 سال نه کاروبار کوم ما پراډو وانغستو یو مهران هم وانغستو. تاسو که دا وی چې یاره غلا کمه شوې نو مهرباني وکړئ. تاسو د ګلظفر خبره کوئ چې هغه په پراډو کې ګرځي؟ جی بالکل بالکل ګلظفر اول چای خرڅوو په یو هوټل کې بیا نو که بالکل ګلداد خان دی زمونږ د چارمنګ حلقې والا. موږ په زوز اشتهاري دغه لګولي دي په فیسبوک کې یاره دا لاپته دی که چا سره یي نو 2 لکه روپۍ انعام یې پیښې دی که چا پیدا کوئ چارمنګ ته یې راولی. نو د داسې ایمینېګانو او ستا دا دعوې چې دا کمې تاسو کوئ دا څه دي مذاق نه دي. دوی خو وایي د ستاسو ایمینیز خاص کر په سوشل میډیا چې کوم دوی اکټیو رول ادا کوي یا کوم سیزونه دوی شیر کوي وایي چې موږ لکه د علاقې د خلکو دپاره ډېر زیات کار کړی دی هلته خلک ډېر زیات خوشحاله دي. څه کړي 1 کیلومیټر روډ 2 کیلومیټر روډ دا څه معنی لري. دا د بجلۍ کمبې شته تارونه نشته دی. چارمنګ ته راشه زه د خپله چارمنګ یم کمبې شته
تار نشته، بجلی نشته. ما خپله کور کې سولر لګولی دی، د اوسه پورې تا ماله بجلی رانه دې کړ. موجوده دور کې چې کوم دنیا کوم ځای ته ورسېدله ستاسو د بجلۍ تارونه بجلي هم نشته په کور کې؟ بجلی نشته دی. ستاسو د منیز دپاره ګلظفر خان او چې کوم ګلداد خان دی او چې کوم ایم پی ایزم دی د افسوس خبره ده. دا د افسوس خبره ده. دا مخکې چې کم کارونه شوي دي، دا غټ روډ دی، دا شوکت خان دی کړی او اوس هم زموږ د هغوی نه توقعات دي. دا کم څه چې کېږي هغوی چې مخکې کړي هغه شوي دي. نور هسې په سوشل میډیا باندې چې ما دا سکول وکړو، ما دا وکړم، هېڅ هم دي نه دي کړي. ستاسو نام څه دی په اسلام آباد کې په کوم ځای کې پاتې کېږي؟ زما نوم حسین حکیم دی، زه اسلام آباد کې علی پور فراش کې پاتې کېږم. په مینی بجټ باندې تاسو نظر څه لرئ چې کوم مینی بجټ دی دې سره به په مختلفو سیزونو چې کوم ټیکس دی هغه به هم لګي، د هغې سیزونو په قیمتونو کې به اضافه هم کیږي. په مینی بجټ باندې ستاسو نظر څه دی؟ مینی بجټ چې دی دا مکمل فراډ دی. څنګه چې دا مخکې بجټونه فراډ و دا مکمل فراډ دی او صرف غلا ته خالي چل دی. مخکې حکومتونه دی وي هغه غلاګرو، چې کوم ورسره لاس کې هغه هم ټول ډاکوان دي. دوی وایي چې دغه ټیکس چې کوم مونږ لګوو دا د ملک د بهترۍ لپاره د ملک چې کومه اکانومي ده هغه به هم ورسره بهتره شي. د ملک معیشت هغې د مخکې نه تباه کړی دی او اوس هم په تباهۍ طرف ته روان دی. خو مهرباني دي وکړي دا سړی چې دی د ده نه کوم خلک چې دي هغې دې هم شاته شي، هغې به پخپله بیا شاته شي. تاسو ته داسې لګي چې د مینی بجټ سره به د مهنګایي یو نوی لهر په ملک راځي؟ بالکل به راځي، د دې نه زیات به راځي. خو مونږ دا درخواست دی چې کوم خلک یې په شا ولاړ دی هغې دې شاته شي، انشاءالله چې دی به زر تر زر ارتاو شي. چې کوم وفاقي وزیر خزانه شوکت ترین دی هغه هم ویل دي چې په زړو کپړو باندې مونږ ټیکس نه دی لګولی، ډېره په فخر سره یې دا خبره کړې ده. څه نظر لرئ؟ دغه خبره بالکل غلطه ده. په ځینو سیزونو باندې په زړو کپړو په ځینو شیزانو باندې هم ټیکس لګېدلی دی. دا د هغې ټول دروغ دي. آپ کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ محمد ارشد جی میرا نام ہے، شاہ کوٹی مجھے کہتے ہیں، سوہان میں رہتا ہوں، اسلام آباد میں دیہی علاقہ ہے، فیض آباد کے بالکل ساتھ. منی بجٹ مختلف چیزوں پہ ٹیکس لگے گا، ان چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، تو آپ کیا کہیں گے منی بجٹ کے حوالے سے؟ یہ منی بجٹ نہیں ہے، یہ تو رہی کوئی کسر نکالنے کے مترادف ہے کہ لوگ جو پہلے بیچارے چلا رہے تھے رونے کے قابل ہو گئے تھے کہ یار کوئی کھانے کی نیا پاکستان ہے کہ کوئی چیز آپ پوچھ لیں. کل پرسوں مری کا واقعہ ہوا ہے، زندہ لوگ مر گئے یار، خوشی کے لیے گئے ہوئے پاکستان میں، کسی نے اتنا نہیں سوچا، اور آگے سے ٹیکس. پھر کہنے کہ یہ غریب آدمی پہ نہیں لگے گا. اور یار غریب آدمی کو آپ دیتے کیا ہو؟ سالوں سال گزر گئے ملازموں کو لگاتے ہوئے چکر، ہر روز کہ لوگ کھڑے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے، کوئی ہم بھی ایٹ پار آ جائیں کسی کے کھانے کے. ملازم ہیں اور ہم تو کوئی اپنا 1 روپیہ بھی نہیں بڑھا سکتے. باقی لوگ تو چلو اپنی دکانوں میں بیٹھے ہیں، وہ رات کو ریٹ بڑھتا ہے صبح کو بڑھا کے دے دیتے ہیں. تو یہ تو سارا شہر ہی اسلام آباد جو ہے وہ ملازموں کا شہر ہے. تو گورنمنٹ نے 25% دے کے 45% مہنگائی کر دی. تو بتائیں وہ 25% کس کام کا؟ اگر لوگوں کو کوئی جینے کے لیے، رہنے کے لیے، کوئی کھانے کے لیے نہیں ملے گا تو نئے پاکستان کو وہ کیا خاک دیکھیں گے؟ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ منی بجٹ کی وجہ سے مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا؟ بالکل آئے گا، بلکہ آ چکا ہے بھائی. وہ پشتوں میں کہتے ہیں نا کہ راگ لے کہ آ گیا ہے، آنا تو بہت دور کی بات ہے. ابھی لوگوں نے پہلے سے ہی چیزیں بڑھا لی. آپ دیکھیں کہ مری میں بوتل پانی کی 100 روپے کی، انڈے 100 روپے کے، مطلب بات یار 500 روپے کا انڈا پہ گیا. پانی مہنگا، یعنی کہ جو ایک عام چیز ہے کوئی چیک ہی نہیں ہے، کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے گورنمنٹ کا. مہنگائی تو آگے لوگوں نے سنا بعد میں، پہلے مہنگائی کر دی اور بلکہ سیل نہیں کر رہے، رکھا ہوا ہے کہ جی مہنگائی ہونا ہے. تو چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں ہے. چیک نام کا تو کوئی پتہ ہی نہیں نا کسی کو کہ گورنمنٹ کسی چیز کا نام ہوتا ہے کہ گورنمنٹیں چیک رکھتی ہیں، اپنے عوام کو سہولتیں دیتی ہیں، نہ کہ لوٹنے کے لیے چھوڑ دیتی ہیں کہ جی آپ آ گئے اب وصولی کریں اور جائیں. تو یہاں پہ تو وصولی والا سسٹم چل رہا ہے کہ جو بھی آ گیا ایم این اے بن گیا وہ کہتا ہے جی میں نے وصول کرنا ہے اپنا. تو جو وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا ہے کہ پرانوں کپڑوں پہ ٹیکس نہیں لگایا، کیا کہیں گے آپ؟ ہائے بس وہ حسرتوں گنچوں پہ جو بن کھلے مر جا گئے کہ پرانے کپڑے کو ملے تو صحیح نہ کوئی چیز. اب مارکیٹ سروے کریں، دیکھیں جا کے کہ کوئی چیز ملتی ہے. نئے پرانے والا تو ایشو ختم ہو گیا.
اب کہتے ہیں کہ جی ڈیپریسیشن ہوتی تھی، اب ڈیپریسیشن کی بجائے اپریسیشن ہے، پرانی گاڑی لیں اس کا ریٹ بڑھ گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے غریب کو تھوڑا بہت ریلیف دیا ہے۔ شاباش۔ او یار ریلیف تو تب ہو نا اگر کسی کو کوئی اپروچ ہو، کسی کی کوئی چیز ملنے کے قابل ہو، کوئی مل سکے کسی کو۔ اب ایک آدمی اپنی سفید پوشی میں ہے تو وہ پرانے کپڑے پہنے گا، اس نے اپنا ایک سفید پوشی رکھنی ہے۔ تو گورنمنٹیں تو ملازموں کو یا عوام کو یا اپنے لوگوں کو سہولتیں دیتی ہیں، نہ کہ ان کے لیے پرابلم کریٹ کرتی ہے۔ اب یہ نئے نئے فارمولے بتا رہے ہیں کہ پرانے کپڑوں پہ نہیں ہم نے لگایا، تو یار یہ کوئی بات ہے کہنے والی؟ اللہ ان کو بس اپنی امان میں رکھے۔ ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اللہ ان کو اپنی امان میں لے لے بس۔ منی بجٹ کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پیغام تو یہی ہے کہ دیکھیں میاں صاحب، ان کا ایک چیک ہوتا تھا، وہ لوگوں کو سہولتیں دیتے تھے، کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، اور یہ 17 میل سے لوگ واپس جا رہے ہوتے تھے۔ کیوں کہ جی جس کے پاس کارڈ ہے وہ جا سکتا ہے، ادروائز اوپر سے آرڈر ہے کہ جی نہیں جا سکتے۔ تو ابھی عمران خان کو 4 سال ہو گیا، تو آج تک یہی نہیں پتہ لگا کہ لوگوں کے مزاج کیا ہیں یا لوگ چاہتے کیا ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے نجات دے دے تو بہتر ہے۔ منی بجٹ باندې څه نظر لرئ؟ منی بجٹ چې کوم د مختلفو سیزونو کې به چې کوم پرایسز دي په هغه کې به اضافه هم مخې ته راځي، په هغه سیزونو به چې کوم ټیکس لګي، نو ستاسو نظر څه دی په منی بجٹ باندې؟ منی بجٹ خو داسې دی چې دا عوام لپاره ډېر خطرناک دی. دینه پهله دا یو منی بجٹ نه ده، دا خو تقریبا میاشت کې 6 بجټونه تېرېږي، پوه شلې. نو اوس مسله ده چې دا زموږ ګورنمنټ چې دی نو دا بالکل ناکامیابه ګورنمنټ ده نه. موږ کې پی کې والا چې دی دا ظلم کړ دی ځان سره، چې موږ دا دویم ځل دا حکومت چې دی رایسته ده نه، نو دا دویم ځل رایستل پکار نه و، پوه شلې. نو مسله اصل کې دا داسې وایي چې مطلب لکه موقع ورکول نه وه پکار. موقع کول پکار نه و، عمله کې داسې و چې موږ ځان سره ظلم کړی دی، دو ته اور درکو نو ځان سره ظلم وکړو موږ. اصل کې خبر دا ده. نو دی چې دا مهنګایي چې ده دا غریب سړي لپاره چې دی طوفان دی، یعنی چې ملک کې پیسه نشته وي، خزانه خالی دی، هر څه خالی ده، نو دا مال چېرته لاړه؟ دا چې وروسته هم غله ګران و، ټول غله ګران دي. دا سیاسي لیډر چې غله ګران دي نو دا عوام به څه کوي بیا دې ملک کې؟ اکثر وزیر اعظم عمران خان هم چې امریکا ته ټیکه ته ورکوي، بھائی ټیکه یې درکوي چې ډالر دومره خوښ دی نو ډالر دلته یې پیدا کوي. نو مسله ده چې دا خو عوام خو بالکل چې داسې شله چې بالکل ختم شله. دا منی بجٹ دی، په دې هکله باندې ستاسو په نظر د مهنګایي به یو نوی طوفان راځي؟ نوی طوفان راغی، طوفان راغی. هر سړی چې دی نه د ښځې چې اوس بار ګرځي لګیا خیر غواړي. منی بجٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ان سے مختلف چیزوں پر جو ٹیکس لگایا گیا ہے، اس سے ان چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا، تو کیا کہیں گے آپ؟ بہت مشکل ہے، کافی مشکل پڑے گا. یہ آنے والے حالات میں بہت مشکل ہے. یہ اگر ان کو سوچے، گورنمنٹ سوچے تو یہ اس کو کچھ غور کریں، نہیں تو بعد میں جو عوام آگے جو پیس رہی ہے زیادہ پیس جائے گی عوام. اتنی غربت ہو رہی ہے، مزدوری ہے نہیں ہے، ٹیکس ہے ہر چیز پہ، گاڑیاں والے اپنی مرضی کرتے ہیں، دکاندار اپنی مرضی کرتے ہیں، کوئی کسی کا خیال نہیں کرتا. اور کسی چیز پہ بھی انہوں نے رکاوٹ نہیں ڈالی، نہ پوچھ ہے. پوچھ کرنا چاہیے ان کو، کم سے کم اتنا کرنا چاہیے، ہر چیز کا خیال کرنا چاہیے. گاڑی والے کیا کر رہے ہیں، دکاندار کیا کر رہے ہیں، ہوٹل والے کیا کر رہے ہیں، کسی کو کوئی پوچھ نہیں. جہاں غریب ہے، مزدور ہے، دیہڑی لگا کے آتا ہے، اس کی پیش ہی نہیں جاتی ہے. بالکل. آج کل جو شہر کے اندر جو ویگنیں ہیں، مطلب فیض آباد سے اپارا تک اگر آپ آتے ہیں تو آپ سے 40 روپے چارج کرتے ہیں. 40 روپے چارج کرتے ہیں. وہ ان کو کوئی پوچھنے والا ہے ہی نہیں ہے. وہ کئی دفعہ وہ کہتے ہیں 60 روپے بھی دے دو. 60 روپے بھی کسی آج نبی آدمی جس کو نہیں پتہ کرائے گا، جو مقامی آدمی چلو وہ تو جگڑ کے 40 روپے دے دیتے ہیں. جو عام آدمی جس کو نہیں پتہ اس کے 60-70 روپے بھی اس کو وصول کر لیتے ہیں. یہ کچھ مہینے کی بات ہے جو 20 روپے کرایہ ہوتا تھا، اور پہلے 20 روپے کرایا تھا. جب انہوں نے پیٹرول بڑھایا تو ان کی مجبوری ہے. خیر پیٹرول اتنا مہنگا ہے، لیکن اتنا بھی تو نہیں ہے کوئی پوچھنے والا. 40 روپے 50 روپیہ گاڑی میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. گاڑی کو بولا ہے، وہ کہہ رہا ہے گورنمنٹ سے پوچھو، ہمیں کیا کہہ رہے ہو، گورنمنٹ سے بات کرو. ہاں ہمیں بات نہ کرو. اگر ٹریفک والے کوئی بولو تو ٹریفک والا بھی کوئی ایکس نہیں لیتا ہے اس پہ، نہ کوئی پوچھتا ہے. کسی کا پرواہ نہیں ہے. گورنمنٹ ہے ٹھیک ہے، لیکن گورنمنٹ کی کوئی پالیسی نہیں ہے. کسی جگہ پہ رکاوٹ ڈالیں، پوچھیں کسی بندے سے.
لوگ ہوتے تھے سول کپڑے میں چلے جاتے تھے, پوچھتے تھے دکاندار سے, سبزی والے سے پوچھتے تھے, دودھ والے سے پوچھتے تھے بھائی تمہارا ریٹ کیا ہے, کس طرح دے رہا ہے, تو اس میں ساری وہ پکڑ ہو جاتی تھی. لیکن اس چیز پہ ان پہ کوئی عمل نہیں ہے. لیکن جس چیز پہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا وزیر اعظم صاحب نوٹس بھی لیتے ہیں, اس میں کوئی عمل نہیں ہوتا. افسوس مجھے یہ ہے کہ عمل نہیں ہوتا اس میں. اگر عمل ہو جائے تو کافی بہتری آ جائے. عمل نہیں ہوتا ہے, بول تو دیتے ہیں لیکن ان کے جو آگے ہیں ان پہ عمل نہیں کرتے ہیں. اگر عمل ہو جائے تو اس میں کافی بہتری آ سکتی ہے. کوئی یہ نہیں ہم کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم برا ہے, نہیں برا نہیں ہے, لیکن اس کو چاہیے کہ اپنی ٹیم کو دیکھے, عمل درآمد کروائیں. عمل درآمد کرائے, اس سے کام لے. کون سا بندہ کیا کام لے رہا ہے, کون سا بندہ کیا کام کر رہا ہے, اس میں کوئی توجہ نہیں ہے. جب توجہ ہوگی تو پھر کچھ بہتری ہو جائے گی, نہیں تو بہت مشکل ہو جائے گا. ملک بہت پیچھے جائے گا, تقریباً اور پیچھے جائے گا. آگے بڑھنے کا اس کا کوئی چانس مجھے لگ نہیں رہا ہے. بالکل حقیقت ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ منی بجٹ کے بعد مہنگائی کا ایک ابھی طوفان آئے گا؟ بہت بڑا طوفان آئے گا. اگر اس کو کنٹرول نہ کیا گیا تو بہت بڑا طوفان آئے گا. اور یہ عوام جو پہلے بھی پریشان ہے, اس سے زیادہ پریشان ہے. آپ کو پتہ ہے کرونا کی وجہ سے جو لوگ پریشان ہوئے, مزدور جو پریشان ہوئے, ان کو مزدوری نہیں ملی ہے. اس کے بعد اگر تھوڑا بہت سیٹنگ ہوا بھی ہے تو اس کے بعد بھی کوئی وہ نہیں ہے. ہر آدمی پریشان ہے. کیا مطلب ہے, مزدور ہے پریشان ہے, جو ہوٹل والا ہے پریشان ہے, تہاڑدار ہے وہ پریشان ہے. اور جو بندے کاروباری ہیں ان کو تو وہ کوئی عکس نہیں ہوتا ہے. ہمارے جیسا مزدور جو ہے وہ دیہڑی لگانے والا وہ پریشان ہے. وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے کہا ہے کہ شکر کرے کہ یہ جو پرانے کپڑے ہیں اس پہ ٹیکس نہیں لگایا. تو کیا کہیں گے آپ؟ آپ اس پہ بھی ٹیکس لگا دیں, کوئی وہ تو نہیں ہے. پرانے کپڑوں پہ بھی ٹیکس لگا دیں, لیکن یہ ہے کہ ہر چیز پہ ٹیکس لگاؤ. آپ نے موبائل پہ لگایا ہوا ہے, سیم پہ لگایا ہوا ہے, ہر چیز پہ اس پہ بھی لگا دیں. کیا ہوتا ہے, اس پہ بھی لگا دیں. وزیر اعظم صاحب کو اور موجودہ حکومت کو منی بجٹ کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ جلد سے جلد سوچیں. اگر اسی طرح کا جو آپ نے سوچا اس طرح اگر پیش ہوا تو عوام کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. کافی مشکل ہو جائے گا. ایک بندہ جو اپنے گھر کا چولہا جلا رہا ہے بہت مشکل ہو جائے گا. ایک 7-8 آدمی کھانے والے, ایک آدمی کمانے والا, وہ کہاں سے اس کا پورے کرے گا؟ بہت مشکل ہو جائے گی. اور عوام روڈوں پہ ایک دوسرے کو مارنے شروع ہو جائے گی, لوٹنے شروع ہو جائے گی, چوریاں ڈکیٹیاں یہ پڑھنے شروع ہو جائیں گی. آلریڈی اس میں اضافہ ہوا ہے. ایک ہفتے میں اسلام آباد میں 100 سے زیادہ وارداتیں رپورٹ ہوئی ہیں, تو یہ بھی اسی کی وجہ سے. اسی کی وجہ سے ہے. جب آپ کے بچے بھوکے مر رہے ہیں, آپ گھر پہ کیا کرو گے؟ آپ کو بچوں کو تڑپتے دیکھو گے؟ کبھی نہیں دیکھو گے. آپ چاہو گے کہ میرے بچے کے لیے چیز چاہیے, میں کسی کا ڈاکہ ماروں, چوری کروں, کہیں بھی کروں, لانا پڑے گا مجھے, کیونکہ بچے بھوکے کوئی بھی نہیں دے سکتا ہے. تو اگر صحیح ملتا ہو مزدوری, اگر صحیح اس کا گزارا چلتا ہو تو کوئی بھی ایسا ظالم نہیں ہے کہ کوئی چوری کرے. وہ اپنی محنت کر کے اپنے بچوں کو پال سکتا ہے. لیکن مشکل ہو رہا ہے. جب بچے بھوک سے تڑپیں گے تو وہ ظاہر ہے چوری بھی ہوگی, ڈکیٹی بھی ہوگی, مطلب ہر چیز کا اس پہ وہ پڑے گا. یہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر وہ مطلب کچھ بھی کر سکتا کچھ بھی کر سکتا ہے. اپنے بچے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. کوئی ایک جانور ہے تو اپنے بچے کے لیے اگر کرتا ہے تو انسان ہے. جانور بھی تڑپ کے وہ چیز لاتا ہے تو پھر وہ انسان تو ضروری ہے, اس کی مجبوری بن. وزیر اعظم صاحب کو سوچنا چاہیے اس چیز کا کہ میں عوام کے لیے کیا سوچا ہے اور کیا کرنا ہے اس کے لیے. اور اس کے لیے کوئی بہتری لے کے آئے, اچھے لوگ آگے لے کے آئے, جو لوگ پوچھیں. ہر کسی سے پوچھے, یہ نہیں ہر کسی سے پوچھا جائے نا تو ٹھیک ہے. مہنگائی ہے, مانتے ہیں مہنگائی ہے, پوری دنیا میں ہے, لیکن اتنا بھی تو نہیں ہے نا کہ جتنا انہوں نے اپنے آپ سے رکھا ہے. کسی دکاندار سے پوچھو, ہر دکاندار کے اپنا ریٹ نہیں ہوگا, متعلق ہوگا. جہاں چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. چیک اینڈ بیلنس کوئی بھی نہیں ہے نا. جہاں اس کا مطلب مرضی لگتا ہے, جہاں فضول لگتا ہے وہ لگا لیتا ہے. اگر صحیح چیک ان ہو کہ اس کو صحیح پوچھا جائے تو میں نہیں کہتا ہوں کہ اس طرح کوئی مسئلہ ہو. بالکل جو ہے نا اس طرح انشاءاللہ اس میں اگر وہ توجہ کرے نا تو ہو سکتا ہے. یہ نہیں کوئی مشکل نہیں ہے, ناممکن بھی نہیں ہے. زمانم کاشف تے F11 کے پاتی کے گم اسلام آباد کے کاشف چکم منی بجٹ ته حکومت منی بجٹ راوړي او د سره په مختلفو سیزونو دوی با ټیکس لګوي 17% ټیکس خبرې کیږي. نو د منی بجٹ سره چکم دا مختلف سیزونه دي, د دې په قیمتونو کې به هم اضافه کیږي. په منی بجٹ باندې ستاسو نظر څه دی؟ منی بجٹ حواله سره دغه د پیلنه الریډي مهنګي بہت تا زیاته ده او کو وس دا ولګي نو په زیاتو سیزونو باندې به ټیکس ولګي, مطلب 17% ټیکس په ولګي. نو دا به د غریب ولس لپاره ډېر ګرانه شي. نو زما حکومت ته دا خواست دی چې د غریب ولس لپاره داسې ښه دغه وکړي او دا منی بجټ کینسل شي. تاسو ته داسې په نظر راځي چې د منی بجٹ د وجې نه به د مهنګایي یو نوی طوفان راشي؟
آلریډي نظر باندې راځي چې توپان به راځي ځکه چې 70% به ټیکسز نور هم سیوا شي نو غریب ولس لپاره به ډېره ګرانه شي. تاسو چې کوم وفاقي وزیر خزانه دی شوکت ترین هغه دا خبره هم کړې ده چې شکر کوئ چې په زړو کپړو باندې لکه چې کوم د لنډ مال دی بوټونه دي کپړې دي کوټونه دي نو په دې باندې مونږ ټیکس نه دی لګولی څه نظر لرئ په د هغوی په دې خبرې باندې؟ بس هغه په دې خبرو خو زه څه نشم ویلی خو که په دې هم اوس مطلب ټیکسز وغیره ولګول نو غریب ولس لپاره به دا ډېره ګرانه شي ځکه چې دلته زیات غریبانان وي هغوی راشي ځانه په دې مطلب سیکنډ کې ځانه شوز والی جیکټ والی وغیره والی هغوی ایډجسټ کولی شي نو که په دې هم ولګو بیا به غریب ولس ته ډېر ګرانه شي نو ما حکومت ته دا فیل دی چې هغه په دې زړو څیزونو باندې خو بیخي ناجیزه ده. مینی بجټ په حواله سره وزیر اعظم عمران خان او ورسره چې کوم حکومت دی د دوی نو تاسو ورته پیغام څه لرئ؟ پیغام زه وزیر اعظم صاحب ته دا لرم چې بس د ټیکسز وغیره دا کنټرول شي ځکه چې غریب عوام ډېر مطلب دغه کوي خوار فریاد کوي جړا کوي نو کو د دوی لپاره نور څه داسې ښه اقدام دغه کولی شي نو خیر ده که بیا ټیکسز وي نو مطلب خود لکه غریب ولس لپاره پکې څه مطلب پیکیج وغیرہ ارینجمنٹ سے. کا نام اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہیں؟ چنگیز خان جدون میرا نام ہے اور میں ترامڑی علی پور میں رہتا ہوں اسلام آباد میں. منی بجٹ جو کہ مختلف چیزوں پر ٹیکس لگایا گیا ہے اس سے ان چیزوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا تو آپ منی بجٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں اس وقت حالات اس طرح کے تھے کہ اس کے لیے ہمیں کسی منی بجٹ کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ عوام پہلے ہی اس میں اس قدر پسے ہوئے ہیں اس مہنگائی میں اور اس حکومت کے ہاتھوں سے کہ جس کے حالات جو ہیں وہ بہت بری طرح سے عوام کے خراب ہیں. آپ آٹا چینی دال بھاؤ کا گھی کا بھاؤ دیکھ لیں کس طرف جا رہے ہیں. اوپر سے آپ نے منی بجٹ لایا اور آپ نے اس میں چھوٹی گاڑیوں پہ آپ نے ٹیکس لگا دیے, موبائل پہ آپ نے ٹیکس لگا دیے, آپ نے چھوٹے دکانداروں پہ ٹیکس لگا دیے, کھانے پینے کی اشیاء خورد و نوش پہ آپ نے ٹیکس لگا دیے اور جو بڑے معاملات تھے وہاں پہ آپ خاموش رہے ہیں. اس لیے اس منی بجٹ کی ضرورت نہیں تھی اور اس منی بجٹ سے عام آدمی کو ریلیف نہیں ملا بلکہ عام آدمی کو ایک قسم کا خنجر مارا گیا ہے اور اس سے حالات جو ہیں وہ بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ مہنگائی کا ایک ایسا یہ جن ہے جو بوتل سے باہر نکل آیا ہے اور اب اسے قابو کرنا یا اسے دوبارہ بوتل میں بند کرنا یہ کسی کے بس کا کام نہیں ہے. موجودہ حکومت کو پھر بھی ابھی بھی اس کے پاس وقت ہے وہ ہوش کے ناخد لے. جن حوالے سے وہ منی بجٹ کی بات کرتے ہیں اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے 150 روپے پیٹرول لیٹر کر دیا ہے تو انگلینڈ میں جو ہے وہ وہاں پہ 300 روپے ہے, رشیا میں 600 روپے ہے. آپ وہاں کے حالات کو دیکھیں وہاں ویجز کیا ہیں. آپ وہاں یہاں ویجز دیتے ہیں 15,000 16,000 یا 17,000 روپے آپ نے سرکاری طور پہ اناؤنس کیا ہوا ہے, ملتا 8 منتھلی آپ نے منتھلی کیا ہوا ہے, وہ منتھلی ملتا اس کو جو ہے وہ 7,000 8,000 ملتا ہے. آپ یو کے میں دیکھ لیں آپ وہاں پہ کم از کم 15,000 ایک دن کا وہاں پہ ویجز ہے. اب آپ اس پہ اندازہ لگائیں کہاں 8,000 10,000 روپیہ مہینہ اور کہاں 15,000 روپیہ ایک دن کا اگر اس کا ویج مل رہا ہے تو پھر اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ وہ 150 کا پیٹرول خریدے. میں نے ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھی یو کے کی, اس نے بتایا یہ ہماری میڈ ہے, گھر میں کام کرنے والی خاتون ہے اور اس نے اس کی گاڑی دکھائی جو ہمارے پرائم منسٹر کے پاس ہے. اس نے کہا یہ کم از کم ڈیلی 15,000 روپیہ ویج ہم سے لیتی ہے, اس کے علاوہ اس کے جو باقی حقوق ہیں وہ الگ بات ہے. اس لیے اس منی بجٹ کی نہ ضرورت تھی نہ اس منی بجٹ سے کسی عام آدمی کو ریلیف ملا ہے بلکہ عام آدمی متاثر ہوا ہے, دیہڑی دار متاثر ہوا ہے, نائی موچی دھوبی ترخان جو ہے وہ متاثر ہوئے ہیں اور بہت بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس منی بجٹ کی وجہ سے مہنگائی کا ایک طوفان آئے گا؟ بہت بڑا طوفان آئے گا, آ چکا ہے, آ رہا ہے اور آئے گا بھی. کیوں کہ کہیں آپ کی دسترس نہیں ہے, آپ کا میجسٹریٹی نظام نہیں ہے, آپ کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. جب تک آپ کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا, میجسٹریٹی نظام نہیں ہوگا, ہر بندے کا اپنا ہی ریٹ ہے. ہر بندے کا اپنا ریٹ ہے. کوئی اگر ایک چیز 10 روپے کی دے 10 روپے کی تو خیر وہ بات ہی ختم ہو گئی ہے, 100 روپے کی دے رہا ہے تو دوسرا 150 کی دے رہا ہے, تیسرا 200 کی دے رہا ہے. یہاں کسی پہ کسی کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. جب تک چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا جس کا جتنا دل کرتا ہے, کوئی آدھے لیٹر کا پیٹرول جو ہے وہ لیٹر کے پیسے لے لیتا ہے, کوئی اس سے کم کے جو ہے اور اس میں ملاوٹ کر کے ڈال کے وہ پیسے لے لیتا ہے. اس لیے یہ مہنگائی کا طوفان
तबाही की तरफ जा रहा है। कहीं पे हमारी ये रुकने वाला सिलसिला नहीं है इस तूफ़ान का, और इससे आम आदमी जो है वो तबाह हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, लोग भूखे मर रहे हैं। अभी आप हाल ही का हाल देख लें कि आपका मरी में क्या हालात हुए। 500 रुपये का बॉयल अंडा बेचा गया, 3000 रुपये जो है उसको छोटी गाड़ी को धक्का लगाने के, 5000 रुपये बड़ी गाड़ी को सिर्फ धक्का लगाने के, 20,000 रुपये का किराया का कमरा, और उसके बाद फ़ौरन 30,000, अगले ही लम्हे वो 50,000 मिल गया। अब आप सोचें कि वहाँ क्या सूरत हाल थी। ये महंगाई है कंट्रोल ना होने की वजह से, सिर्फ और सिर्फ आपका मजिस्ट्रेटी निज़ाम ना होने की वजह से, कंट्रोल ना होने की वजह से, चेक एंड बैलेंस ना होने की वजह से। और इस वक्त जितना भी हुकूमती निज़ाम है, चाहे सूबाई कर लें, वफाकी कर लें या ज़िली हुकूमतें कर लें, किसी का किसी पे कोई कंट्रोल नहीं है। हर कोई मन पसंद के मतलब चल रहा है, जिस तरह उसका जी कर रहा है, जितने वो उसका दिल कर रहा है वो चार्जेस ले रहा है, चाहे वो जहाँ से भी आप टेलीफोन के मोबाइल के चार्जेस देख लें। आप 100 रुपये का बैलेंस लेते हैं, उसमें आपको 66 रुपये मिल रहे हैं। बाकी कहाँ जाते हैं इस चीज़ का आज तक कोई भी नहीं पता चला सका ना। फिर भी कहते हैं कि टैक्स नहीं दे रहे हैं लोग टैक्स दे रहे हैं। इसका पहले सबसे पहले इसका आप हमें बताएं कि वो कहाँ गया रहा है। कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटीज़ या सेनेट की स्टैंडिंग कमेटीज़ पिछले 5 साल से इस पर बहस कर कर के थक गए, और उन्हें कोई पता नहीं चला है कि ये कहाँ जा रहे हैं, ये पैसे किसके खाते में जा रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं। बाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने कहा है कि जो पुराने कपड़े हैं उस पर टैक्स नहीं लगाया, बड़े फ़ख्र से ये बात की है, क्या कहेंगे आप? अब वो तो हमें गोरे वैसे भी फ्री में देते हैं, हमें बैगर समझते हैं, बैगर समझ के हमें वो वैसे भी मुफ्त में देते हैं। अगर ये नहीं देंगे तो नहीं, उस पर टैक्स तो लगेगा ही नहीं, उस पर किस तरह ये टैक्स लगाएंगे। वो तो हमें मुफ्त में आ रहे हैं, उन पे मिल रहे हैं। हमारे जो कपड़े पहने हुए हैं उन पे टैक्स लगा दिया है, तो वो मुफ्त वाले आ गए तो उन पे, या पुराने आ गए उन पे न टैक्स लगा तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। हर आदमी के घर में एक आध जोड़ा तो पुराना है ही है, वो नया भी पहन लेता है, पुराना भी पहन लेता है। ईद अब तो यह है कि एक साल में एक ईद पे एक जोड़ा बनाएगा, उसके अलावा वो पुराने ही पहनेगा। पुराने पे तो आपके टैक्स लगने से रहे, चाहे जूते हों, चाहे कॉस्मेटिक्स हो, चाहे जो भी हो, वो पुराने तो आपके घर के अंदर इस्तेमाल के हैं, वो नज़र नहीं आएंगे, इसलिए उन पे टैक्स नहीं लगेगा। मिनी बजट के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उसकी हुकूमत को क्या पैगाम देना चाहते हैं आप? मैं तो सिर्फ इतना सा पैगाम देना चाहता हूँ वज़ीर आज़म को कि आप होश के नाखन लो, आप तमाम हालात को देखो, आपके सामने है, आपकी जो काबीना के लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, और आप क्या। अगर आप वाकई इस पाकिस्तान के सनसीयर हैं, अगर आप वाकई रियासत मदीना बनाना चाहते हैं तो रियासत मदीना बनाएं, इसको रियासत धर्मसाल ना बनाएं। ये इस वक्त शमशान घाट बना हुआ है, ये रियासत मदीना नहीं है। और वज़रा जो कुछ कर रहे हैं वो सारी दुनिया के सामने है। जो कहते थे ये करप्ट नहीं है, ये खाएंगे नहीं या करेंगे नहीं, आपने KP में क्या किया, हर दूसरे दिन आपने वज़रा तब्दील किए, आपने यहाँ पर क्या किया, अब आपको लोकल गवर्नमेंट में क्या कुछ मिल गया। मेरा नाम मोहम्मद फ़याज़ कुरैशी है और ताल्लुक़ मेरा मरी से है। क्या कहेंगे आप मिनी बजट के हवाले से? मुख्तलिफ़ चीज़ों पर टैक्स लगाया गया है, इससे इन चीज़ों की कीमतों में भी इजाफा होगा, तो मिनी बजट के हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं ये कहता हूँ कि हुकूमत को थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। इमरान खान इसीलिए आए थे कि गरीब का वो एहसास करते हैं। मैं ये मानता हूँ कि वो एहसास है उनके दिल में, लेकिन उनको थोड़ा सा वज़ीर ख़जाना साहब शौकत तरीन जो आए हैं उनको कहना चाहिए कि ऐसा बजट बनाएं कि गरीब आदमी को उसमें रिलीफ मिले, और टैक्सेस जो हैं वो ऐसे अपना तरीक़ाकार अपनाएं कि गरीबों को जिसमें फ़ायदा मिले, ना कि बड़े बड़े जो सरमायादार हैं उनको फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए। ऐसा है कि यहाँ अरबों रुपए जो है गरीबों को वो सब्सिडी दी जाती है, तो उनसे काट कर गरीबों को दी जाए। क्या आप समझते हैं कि मिनी बजट के हवाले से, मिनी बजट के आने के बाद महंगाई का एक तूफ़ान आएगा? लगता तो है जैसे मिनी बजट आएगा तो इसमें सब्सिडी ख़त्म की जाएगी तो गरीबों को तो उसमें असर पड़ेगा, लेकिन इनको ख्याल रखना चाहिए। वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने कहा है कि शुक्र करे कि मैंने पुराने कपड़ों पे भी टैक्स नहीं लगाया, तो क्या पैगाम देंगे आप उसको? अगर ये किया है तो अच्छा किया, वरना ये तो लंडा जो है जहाँ गरीब लोग ख़रीदारी करते हैं उनके भी बस से बाहर हो जाता। वैसे लगता है कि बाहर यहाँ मैंने कीमतें देखी हैं ये अपारा में, तो जो लंडे के शूज़ हैं वो भी मैं बच्चों के देखने आया था, तो जो मेरे ख्याल में 200 के होने चाहिए वो 600 रुपये के हैं। मिनी बजट के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म साहब को, हुकूमत को क्या पैगाम देना चाहते हैं?
मेरी तरफ से मैं जो कि PTI का कारकुन भी हूँ मरी से, और मेरे पास ओहदा भी रहा है। अभी जो तंजीम ख़त्म की है उसमें मैं ओहदा ख़त्म हुआ है, तो मेरी इमरान खान साहब से ये पुरज़ोर अपील है कि हम भी आपके कारकुन हैं, और हमने ये समझ के आपका साथ दिया था कि गरीबों को रिलीफ मिलेगा, और आप हमदर्दी भी रखते हैं। ये मैं मानता हूँ कि इमरान खान के दिल में हमदर्दी है गरीबों की, तो इसको इम्प्लीमेंट भी करें, गरीबों का ख्याल करें। पाकिस्तानी अवाम बहुत इस तरह टैक्सेस ना लगाएं, इस तरह टैक्सेस ना लगाएं, गरीबों का ख्याल करें। पाकिस्तान में गुर्बत ज़्यादा है, आप ऐसे बनाएं कि महंगाई की वजह से ऑलरेडी जो गरीब तबका है वो पिस रहा है, तो अगर ये मिनी बजट आता है तो उससे गरीब और भी मुतासर होगा। बिल्कुल होगा, बिल्कुल मुतासर होगा, और गरीब लोग हैं यहाँ बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं, इनका ख्याल रखना चाहिए। स्तासो नाम से दे और इस्लामाबाद के कुम ځای کې پاتې کیږي؟ زما نوم محمد آصف شاه دی او زه نوشهره نه تعلق ساتم او زه اسلام آباد کې چکشازاد کې پاتې کېږم. مینی بجټ چې کوم 17% په مختلفو سیزونو به ټیکس لګي، د دې سره به د مختلفو سیزونو چې کوم قیمتونه دي په هغه کې به هم زیاتوالی راځي. په مینی بجټ باندې ستاسو نظر څه دی؟ یاره مینی بجټ خو نه دی کول پکار، ځکه چې مهنګایي الریډي دومره زیاته ده چې بالکل خلک هغه د چاچا خبره چې خودکشي ته راغلي دي، او بقایا مطلب بجټ که ورکوي هم نو دوی ته پکار دا دي چې د غریب سړي خیال وساتي، د هغوی د مطلب ذرایع معاش او د چې کوم خوراک څښاک او کپړې جامې د دې کې سبسډي ورکړلی شي چې دوی خلکو ته څه نه څه مطلب ریلیف میلاو شي. او دې نه علاوه لکه اوس حکومت چې کوم دی نالې جوړوي، یو شی جوړوي بل شی جوړوي، نو زه یم چې د دې نه دې اجتناب وشي. لکه لیه نالې باندې دوی 110 ارب 102 ارب روپۍ ما خیال دی لګوي، نو چې دغه پیسې که چیرې دوی چې د عوام غریب لکه خلک د لوږې نه مړي غریب عوام چې دغه خوراکونو کې یا کور کور ته رسولی وی، بقایا د دوی یو بل مطلب دغه چې کوم یوټیلیټي سټورز دي، یوټیلیټي سټورز باندې ناقص مالونه خرڅېږي ټوله. نو مطلب دا چې کوم یوټیلیټي سټورز باندې کوم نوکریانې دوی ورکړي دي، کمې خرچې پې کوي، که دغه خرچې دوی راغونډې کړي او دا یو غریب سړي ته هم دغسې بای هینډ ورکړي، نو هغوی ته به څه ریلیف میلاو شي. دغسې ورته هېڅ کلم نشي میلاوی. د دوی چې کومه دی بقایا دوی چې کوم دی نو دا د خوراک والا ګاډي چې ګرځوي، نو دا هم لکه هر چا خپله نظریه ده، خو زما د نظریې مطابق دا هم صحیح کار نه دی، ځکه چې ته مطلب دی کې خو هېڅ پته نه لګي. هر سړي سره دومره ټیم نه چې لاین کې ودرېږي او ګنټه یا 3 ګنټې یو روټۍ ته یو سالن ته ودرېږي. دا چې څومره خرچې دي، دا ګاډي ګرځي، دغه کم نوکران دي، دا د هر څه دی ختم کړی شي. دغه بجټ چې کوم په دغه باندې لګي، دغه بجټ دی کور کور ته ورسوي. نو امیر سړی هېڅ کلم مطلب نشي اخیستی، دا پیسې نه لي چې کوم سړي سره پیسې وس طاقت یې کېږي هغه باقاعده ورکوي. تاسو کتلي دي فنډونه راځي، دا مطلب ډیم فنډ شو یا نور فنډونه شو، حکومت له خلک پیسې ورکوي چې کوم امیران خلک دي، خو غریب سړی به پیسې الي که نه. دوی د داسې یو سکیم جوړ کړي لکه اوس چې د دوی څنګه احساس پروګرام والا جوړ دی، خو په هغې کې دوی مطلب یو میاشت پیسې ورکړي، بیا 8 میاشتې غیبي، هغه پیسې بیا نه 8 میاشتې، بیا هغه خلک چې کوم دی نو هغه 1000 روپۍ ټیکټ لګوي او تپوس دپاره چې یاره زمونږ هغه پیسې راغلي دي که نه دي راغلي. نو هغه چې هغه 12,000 ورکړي نو هغې کې 2-8,000 روپۍ د دوی آنه جانه ټیکټ باندې ولګي. نو مطلب یونین کونسل هم دیهاتونو کې هم جوړې دي، هر ځای کې جوړ دی، او هر یو کور سره، هر یو علاقې سره، هر کلي سره یونین کونسل لګېدلی دی. دوی د دغه فنډ یونین کونسل ته استوي، او یو چې څنګه دوی سټیزن پورټل جوړ کړی دی چې بهی زموږ ته د شکایت راځي چې کوم د کلي، زه د کلي یو ولس یم، زه لاړم خپل یونین کونسل ته، ما ته هلته خپل حق میلاو نشي، نو زه د سټیزن پورټل ته وایم چې بهی زما یونین کونسل کې ما ته پیسې نه راکوي یا ما ته زما حق نه راکوي، تاسو د دې تپوس وکړئ او په هغې باندې اکشن هم اخیستل پکار دي. نو هله به کور کور ته غریب ته هر یو کس ته به چې کوم دی نو فایده رسیږي. په دې طریقو باندې خو ما ته نه لګي چې یاره غونې دوی مطلب یو ځای کې دغه جوړ کړی، بل ځای بس صرف وزیران به ترې فایده الي او غریب کرپشن دپاره یو هوارول دي، مطلب قسم ادارې جوړېږي، انتهایی دومره 300 ابو وزیران دي. تاسو ته داسې لګي چې د مینی بجټ سره به د مهنګایي یو نوی طوفان راځي په ملک کې؟ نو بس چې دا ما درته څه ووایي چې دغې مطابق ونه شي نو خامخا به طوفان راځي. منی بجټ کې خو چې کلم پاکستان کې تاسو کتلی دي چې کلم بجټ راغلی دی نو په هغې کې چرم یو شی لاندې شوی نه دی،
روزمره هر بجټ کې هر یو وزیر مطلب هر یو وزیر اعظم چې چام کړی دی او کلم شوی دی نو زیات شوی دی کم شوی چې دیم نشته دی خو موږ وایو چې دغه کار وکړي چې لږ چې د پکې یو ځل پکې دا مو کې چې یاره راکمې کې او غریب سړي دپاره ریلیف ورکړي غریب سړي دپاره امیر ته خو به راځي هغه سره شتم وي به هم ورسره او چې کوم دی نو غریب سړي دپاره سوچ کول پکار وفاقي وزیر خزانه شوکت ترین چې کومه خبره کړې ده چې په زړو کپړو باندې موږ ټیکس نه دی لګولی نو دې خبرې ته تاسو په کوم نظر ګورئ یاره جی زه خو دومره خاص پوهېږم هم نه خو دوی چې لکه مثال کے طور پر د پچھلے دور کې پچھلے حکومت کې چې په 800 ساڑھے 800 روپے باندې آټه وه دوی 1400 ته ورسوه دا 700 روپے چې ابو شو درې وفاقي وزیر خزانه مطلب لکه چین شو اسد عمر شو ابل چې کوم وفاقي وزیر خزانه او نام یې مانه هیر شو نو دې سره اوس چې کوم شوکت ترین دی لکه دا درم وزیر خزانه دی یاره نو بس دا خو اوس عمران خان صاحب ته به د دې بهتر علم وي او چې کوم بیان ورکړی دی چې په زړو کپړو باندې موږ ټیکس نه دی لګولی زمونږ د ذهن مطابق دوی کې به خامخا څه نه څه کرپشن و کیدای شي عمران خان صاحب ټیک وي ډېر خلک وایم چې کیدای سوچ یې تھنکینګ یې صحیح وي او کیدای شي کرپټ هم ني خو چې کوم ورسره وزیران دي نو هغوی کیدلی شي ځکه او بل دا چې دا مطلب هغوی دا کرپشن کوي نو دا خو به یو ذریعه شوه بس خپل حکومت د زاړه ورسره ټول کسان دي ینګ ورسره څوک داسې شته نه او چې کوم ټول د یو نه بل نه راغلي خلک دي مثال کے طور پر ډېر داسې دي زه به ته نومونه والم فواد چودھری صاحب شو نور شو دا ټول چې کوم دی نو دوی بدلیږي را بدلیږي یو نه بل ته او بل نه بل ته وړي او دوی خو زاړه دغه دي نو پوهه کسان دي چې یاره څنګه به چې کوم دی نو خپل ځان به پوره کوو غریب سړی څوک څه کوي او نه چا د غریب سړی به هله انسان ته پته لګي چې کله په خپله روډ ته راشي په خپله په وګرځي زمونږ زوړ د ادوار وګوره په هغې کې چې زمونږ کم خلیفهګان دي هغوی د شپې ګرځېدلي دي د ورځې ګرځېدلي دي هغوی چې کوم دی نو غریب ته انصاف ورکړی دی یا ظالم ته چې کوم دی نو سزا ورکړې ده او بقایا دغسې نور هم ډېرې محکمې دي چې هغې کې هېڅ تبدیلي داسې خاص نه ده راغلي خو مینی بجټ په حواله سره وزیر اعظم عمران خان او ورسره چې کوم د دوی حکومت دی څه پیغام ورته لرئ نو بس همدغه یو پیغام دی چې د خلکو باندې د رحم وکړلی شي د غریب عوام باندې او دې دپاره د دا مطلب بجټ او بل د خپل د ملک معاش دا د بهتر کی ستاسو نام څه دی او په اسلام آباد کې کوم ځای کې پاتې کېږئ ما نام عزت ګل دی زه په اسلام آباد کې په برکو کې از مټون کې پاتې کېږم په مینی بجټ باندې خبرې کو مینی بجټ چې کوم را روان دی او چې کوم په مختلفو سیزونو به په دې باندې ټیکس لګي او دې سره به د هغې سیزونو په قیمتونو کې هم اضافه کیږي په مینی بجټ باندې ستاسو نظر څه دی مونږ دغه وایي چې مونږ باندې خو یو بل قهر روان دي صفا خبره دا ده مونږ د مخکې بجټ مقابله نشي کوی ټول دومره ګران د هر شی مونږ دپاره ګران دي نو دا د خبره ده چې ما هر سړی یو روټۍ ته پر ګرځېدی کور کې مې ګزاران کېږي ولې چې پیسې شته نه ما کم پنشن دی فرض کړه په خپل پنشن زه دوایانې نه شو اخیستی دوایانې دومره قیمت شو چې یو دوایي مې مخکې په 100 اخیسته په 300 روپۍ دی نو زه نه رسول کوم منی بجټ به نور په مونږ باندې کار راشي چې په مونږ باندې ټیکسونه ولګوي دا په چا باندې شي پټرول به ګران شي بجلي به ګرانه شي نو دا به غونډ په مونږ باندې مصیبت وي غریب به متاثره کېږي غریب متاثر کېږي مونږ وایو چې خدای پاکه دې حکومت نه مې خلاص کړي دومره مونږ په یو حکومت 60 سال ما ژوندین تېر کړی دی او د نوکرۍ مې کړې ما په یو حکومت ښه دومره مهنګایي نه دی لکه څومره د عمران خان په وخت راغلې ده آیا تاسو ته داسې لګي چې د بجټ نه پس به د مهنګایۍ په ملک یو طوفان راځي بالکل به طوفان راځي زه اوس یا طوفان راغلی دی او په دنه به بیا طوفان راځي دا طوفان خو د وکته چې بیماري باندې تېر شو د خلکو باندې نو دې څه اکشن واخیسته اوس په هلیکوپټر شهري په شاسې وایي چې دوی مونږ پاته کوو سړی په مځکه اوښتلی چې په مځکه سړی وګوری چې یاره په دې باندې څه تکلیف دی د مونږ نن د خلک چې غریبان راغلي دا د بوټان غواړي دا د غربت د وجې دلته راغلي کنی خو باټه کې به کتله یا په بل دوکان کې به کتله نو پیسې کمای دي سړي سره کې وزیر خزانه شوکت ترین هم ویل دي چې دغه چې کوم زاړې کپړې دي یا زوړه بوټونه دي چې کوم د لنډ مال دی په هغه باندې مونږ ټیکس نه دی لګولی
نو دا باندې دا یو پته ده نو دا باندې دا ټیکس لګوي نو زه وایم چې دا اوبه چې مونږ څښي که نه په دا خو ټیکس لګي ده که نه چې جماعت ته سړی شي زه وایم چې په دا ټیکس نه خو څه شی پتې کړی نه دي په هر څه باندې خو ټیکس لګولی دی هر سړی دومره ده چې بېچاره ده پریشان خلک خودکشي یې کوي لګیا ده په کراچۍ کې ولې چې بچیانو ته ژواړي نو بچیانو سره سمندر ته خلک ورتري ولې چې دې سره غربت ډېر زیات شوی دی نو نوره به غربت زیات شي زه دا وایم چې منی بجټ چې دی دا مهرباني وکړي ته خو ویلي چې IMF ته به زه نه یا به زه خودکشي وکړو د عمران خان ویلي وي نو دغه خودکشي نه وکړه دغه IMF باندې مونږ خرڅ کړلي او نوره پاکستان په خرڅوي ځکه چې خو د پته نشته دی به بیا لاړ شي انګلینډ ته به لاړ شي بل به چې انګلینډ شي دي نو د دې پر خالي خپل په ماري کې کور خپل رجسټر کړ نور خلک دغه به داخله شریږي نو دغه دا چې د ملک خیرخواه ځکه نه دی یا نه دا راغلی په ملک باندې خیرخواه سړی چې راغلی دی پاکستان یې نوټ کړی دی چا پاکستان بچ کړی نه دی بس دا خو یا د الله په موږ باندې فضل دی چې موږ د پاکستان چا ویل چې پاکستان امیرترین ملک کوم دی امیرترین ملک دی چې پاکستان ده چې څوک پر راغلی دی هغه غونډه لوټ کړې ده که نواز شریف پر راغله که زرداري پر راغله لیکن هغه دومره بیا لوټ کړې ده چې خلک ته عوام ته څه وردي دغه عوام نه غونډ واخیسته نوکري ونه واخیسته دوی چې زه به نوکري 1 کروڑ ورکوم چې کوم خلکو یعنې کارپېشه هغه غریبان دغسې هغه غریبان دغسې شریږي PhD یې کړي دي خدای قسم PTC ماشین ورته میلاو کړي PhD ما زه درته وایم زه خپل یو ریټایر ټیچر یم چې یو سړی PhD وکړي او PTC ماشین یې ورته خودکشي نه ده په ځای چې ما دومره سبق ویلی ده مخکې به په 10 باندې نوکري میلاو کړې ده ما هغه یو استاد ویل چې ما په 6 باندې زه ماسټر برتي شوم اوس زه خپله په بیو نو دا PhD ول به څه وکړي ډاکټران دغسې بېرحمه دي ځکه چې نوکري شته نه دا کومه نوکري وه دې ختم کړی کتونکو د مینی بجټ په حواله سره چې کوم دلته راغلي خلک وي د هغوی سره موږ تفصیلي خبرې وکړې تاسو د هغوی تفصیلي خبرې هم واورېدې خلکو د حکومت نه ډېره زیاته ګیله هم وکړه خلکو وویل چې په ملک کې دومره زیاته مهنګایي ده د مینی بجټ سره به مهنګایي نوره هم سوا شي دوی وویل چې د غریبانانو د خلکو دپاره یو کردار حکومت ته ادا کول پکار دي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان